Look at the car. تام په دوا سره کیږي دا دوا د فار د خاص کوم قاری بیا ته ته دا دی دوا و دوا وخه د خاص یا لکم چې لګرس لګرس ودرګه ورته شمه سه ورسته شاغه زنه وکړه ټول مخه مخه غزه نه ودی چې لاش کړي والا کول ودرګه Thank you.